اسرائیل د مصر سرحد ته نږدې د غزه په سویلي ښار رفا کې بریدونو ته دوام ورکړی، چېرته چې د 1 میلیون نه زیات فلسطینیان ژوند کوي، چې ځینې پکې څو وارې د جنگ له وجې بې کوره شوي دي. نیویارک کې پرې سفارتکارانو بحث کړی دی. امریکا یو وار بیا د عربو په مرسته هغه قرارداد ویټو کړی چې پکې په غزه کې د فوري ډزبندۍ غوښتنه شوې وه. په 1 اکتوبر په اسرائیل د حماس د حملې راهیسې دا دریم ځل دی چې امریکا یې ویټو کوي. په ملګرو ملتونو کې د فلسطین استازي ریاض منصور قرارداد ردېدل د بې پروایۍ او خطرناک ګام وبللو. اسرائیل ته تحفظ ورکړل کېږي، خو د دې باوجود هغوی زیات جرمونه کوي چې په میلیونونو بېګناه فلسطینیانو باندې د ظلمونو او نه ویل کېدونکي وحشت نه پرده اوچتوي. امریکا د قرارداد لپاره خپله مسوده تجویز کړې ده چې پکې یوازې د اسرائیل او حماس ترمنځ د یرغمالیانو له وزنامې وروسته په غزه د شپږو هفتو لپاره د عارضي ډزبندۍ غږ شوی دی. امریکا د مصر او قطر سره په لوزنامه زور راوړي او دا په 1 اکتوبر د برید غندنه هم کوي، او دا هم صفا وایي چې په راتلونکي کې د غزه په انتظام کې د حماس لپاره ځای نشته. د دې ترڅنګ زمونږه مسوده وایي چې د غزه پټۍ په حدود کې کمی نشي کېدی، څنګه چې د 2020 نمبر په قرارداد کې وړاندې کړل شوي دي چې پکې د غزه نه په زوره د عامو خلکو د بې کوره کولو په اړه ویل شوي دي. په دې کې د رفا د عامو خلکو د قسمت په اړه د کونسل د غړو اندېښنې هم په ګوته کړې شوې دي. دا هم په ډاګه کوي چې په موجوده حالاتو کې دې په رفا کې غټ ځمکني عملیات ونه کړی شي. شک کوونکي د امریکې قرارداد ته د یو سفارتي چال په سترګه ګوري چې دا به د فلسطینیانو مشکلات وغځوي. اسرائیل خبرداري کړي چې که د مارچ په 10مه د روژې د پیل پورې ټول یرغمالیان خوشې نه کړی شول، نو په رفا کې به ځمکني عملیات شروع کړي. هر ورځ ګواښونه او بیانونه دي، موږ نه پوهیږو چې کوم خوا لاړ شو. د امریکې مجوزه قرارداد په جنگ کې د اسرائیل په چلند د واشنگتن د سختېدونکي دریځ څرګندونه کوي. دا لومړی ځل دی چې امریکا لکسي وړاندیزونه کړي چې پکې په رښتینې ډول په غزه کې د اسرائیل په عملیاتو او د غربي غاړې په وضعیت باندې سختې نیوکې شاملې کړای شوي دي. زما په خیال د بایډن انتظامیه یو مناسبه اشاره ورکوي چې دوی به په سلامتي کونسل کې د اسرائیل تحفظ کول جاري ساتي، خو دا چې صبر یې لا محدود نه دی. د اسرائیل وزیر اعظم بنیامین نتنیاهو ژمنه خودلی چې د نړیوال فشار په وړاندې به سر نه ټیټوي. روانونه د هغه د جنگ کابینه به د صدر جو بایډن د یو لوړ رتبه سلاکار برټ میک ګرګ سره وویني. څوک چې به په اسرائیل زور راوړي چې د یرغمالیانو په اړه لوزنامه ومني او په رفای د ځمکنیو عملیاتو نه منع کړي. د وی او ای خبریالې پاتسې لپاره د ډیوه همکار نوشیروان کلندر، واشنگتن ډی سی.